ناغا عبداللہ بن حضرت ابو عبداللہ انطاقی رحمت الله علیه بیان کړی دي چې شپږ څیزونه چې دا د زړه دوايي ده او د زړه د خوشحالۍ او د هغې نورانیت هغه نښې دي. نمبر 1 دا چې د صلحاو د نیکانو د عالمانو صحبت اختیارول، د هغې ملګرتیا کول، د هغې سره ناسته پاسته کول، دې سره به ستا د زړه دوايي هغه دا ګرځي. نمبر 2 د قرآن پاک تلاوت کول چې د قرآن پاک تلاوت کې زړه به دې روښانه، زړه به دې خوشحاله. نمبر 3 خپله ګېډه هغه د حرام څیزونو نه هغه محفوظ ساتل او د حرامو نه خالي ساتل، دا د زړه دوايي ده، زړه به دې سره مطمئن وګرځي. 4 نمبر د شپې عبادت کول، تهجد کول، صلات تسبیح کول او تسبیحات کول او د شپې قیام اللیل کول، دې سره به ستا زړه هغه روښانه ګرځي، د زړه دوايي به یې دا ګرځي. نمبر 5 د سهار په وخت کې الله تعالی ته زاري کول او الله ته ژړل. نو دا 5 خبرې چې دا د زړه دوايي ده او د زړه روحانتیا لپاره نښې دي. د دې وجې نه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه د نبي علیه السلام حدیث نقل کړی دی. هغه دا دی چې د الله پاک نه دعا کلم ته غواړي نو لاسونه اوچتوه او دعا کوه، په ځای د دې چې تا لاسونه سیده ساتلي او دا شان چې کله دعا د خلاصه کړه دغه لاسونه بیا په وخت باندې راکاږه، نو لهذا الله به دله دعاګانې بیا قبلوي. الله تعالی موږ تاسو سره په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. څومره خلک چې زموږ دا بیانونه خپله اوري نورو ته یې نشر کوي، ټول الله جزای خیر ورکړي برحمتک یا ارحم